و استورو کې جوان د هر پختون جوړوم زای را سره استورو کې جوان د هر پختون جوړوم زای را سره اسمان کې کرخه د بدلون جوړوم زای را سره یلوس لغړو یسر تورو په قسمت نشوا یلوس لغړو یسر تورو په قسمت نشوا یلغار په کلی د قارون جوړوم زای را سره د جوان لیلا می د پامیر په وګو پړکو چاودا د جوان لیلا می د پامیر په وګو پړکو چاودا ورته د سپین غر نه مجنون جوړوم زای را سره او هر جونګړې ته سندرې سلامي ودروم هر جونګړې ته سندرې سلامي ودروم په ما تو زړونو کې سکون جوړوم زای را سره دا ګډې وډې رمی هسې لار ته کله راځي دا ګډې وډې رمی هسې لار ته کله راځي پاشنغر کې ورته شپون جوړوم زای را سره دا ګډې وډې رمی هسې لار ته کله راځي پاشنغر کې ورته شپون جوړوم زای را سره یزید به وجنم نو سهل به د حسین روزي یزید به وجنم نو سهل به د حسین روزي بچی هم تاسو ته قانون جوړوم زای را سره یزید به وجنم نو سهل به د حسین روزي بچی هم تاسو ته قانون جوړوم زای را سره کدا تیرو گریوان د انور په پلوشو شلوینو کدا تیرو گریوان د انور په پلوشو شلوینو راځي را پاسی ز شپون جوړوم زای را سره دغه ظالم نظام کې دیش اخیری مغل وی دغه ظالم نظام کې دیشی اخیری مغل وی د تپکلی کې رنگون جوړوم زای را سره دا ماتا ګډا دا جوټا دا ګډ وډ پختو دا ماتا ګډا دا جوټا دا ګډ وډ پختو دینه بس یو د ژوند مضمون جوړو زای را سره او دا د خپل عقل د خدایانو د فتوو د پاره دا د خپل عقل د خدایانو د فتوو د پاره زه د منظر نه افلاطون جوړوم زای را سره وای گردش ودرېدو پیسې ودرې دي گردش ودرېدو پیسې ودرې دي کابل کې امن ته جرګې ودرې دي یو پښتون بل پښتون ته غاړه وته بریال صاحب یو پښتون بل پښتون ته غاړه وته د میزایلو کارخانه ودرې یو پښتون بل پښتون ته غاړه وته د میزایلو کارخانه ودرې دي مینیتا زړونو کې خندا ورغله تا مننه جی مینیتا زړونو کې خندا ورغله تورخم کې اوس پنه پخې ودرې دي او د چم په هر یو دیوال پیغلی پیغلی د چم په هر یو دیوال پیغلی پیغلی په مې کدو موناری ودرې دي زما کفن نو چکټ می وته زما کفن نو چکټ می وته اوس په خزو کې مې جنډي ودرې دي لار کې به خامخه خطر یوړان دي لار کې به تاثیر سی به لار کې به خامخه خطر یوړان دي قدرتی کار د زما خپې ودرې دي او کټ د ملنګ چی اوړېدو په سړک کټ د ملنګ چې اوړېدو په سړک ډېرې روانې کرولې ودرې دي او کټ د ملنګ چې اوړېدو په سړک ډېرې روانې کرولې ودرې دي زما په خیال چې عجب خان هم جوړي زما په خیال چې عجب خان هم جوړي په سر مې ټولې پښتنې ودرې دي او ناکه بندي په اټکو لګېدا ناکه بندي په اټکو لګېدا جنت ته تورې دروازې ودرې دي او جانان بیا هغه ګټ نه هم وته وو منظر ته چې ودرې دي ودرې دي